او صاحبانو دا حدیث واورئ دام امام بخاری دا حدیث روایت کړی دی ښه امام بخاری راوی څوک دی سیدنا جابر رضی الله عنه جابر مبارک فرمایي چې کله د احد غزا رااله په دریم کال د هجرت باندې احد غزا which is ما والد سیبو عبدالله جابر بن عبدالله رضی الله عنه which د احد په شپه باندې امام بخاری حدیث دی بل کتاب نه نور کوم شته وزارت بخاری شریف قائمه چې خلکو په دې باندې د ټولو نه زیات اعتماد دی جابر فرمایي زما والد محترم سیدنا عبدالله رضی الله عنه د احد په شپه باندې ځان سره کېنولم او ماته یو فرمایل بچې زما د مرګ نه پس په ما باندې ډیر قرضونه دي ګوره هغه قرضونه خامخا خلاص کړه د پردو خلکو حقوق دی خلاص یې کړه او بل د مبارک او یا نه خويندې وي جابر صاحب نه خويندې وي ورته چې په خپل خويندو باندې ډیر خیال بګوره ساتي ډیر فکر به پاغو باندې ساتي د هر شي طرفداری او د هر قسم پرورش نه با مخ نه اړي خیال به ساتي چې ما والد محترم ته وی چې قربان سبا د احد ورځ دا سه د مایوسی خبرې کړي لګا ته چې دنیا نه رواني لګا چې دنیا نه زی جنت په طرف باندې راتوي قرضونه مرا پس اخلاص کړهو خويندو باندې فکرم ساته جابر مبارک فرمایي چې ما ته والد محترم د احد په شپه باندې صرف دا اونوي چې زب شهید کېږم چې راته وي او جابر رضی الله تعالی عنہ سبب احد کې په صحابو کې د نبی علیہ السلام په جانسارو کې ټولو اول شهادت باندې چې کوم انسان رسی بچي ابزه مورته فرمایي یو ورځ مخکې خدای پاک جل جلاله خو قرآن کې فرمایي په یوشتمه سپاره کې چې وما تدري نفس بأي ارض تموت خدای پاک خو فرمایي چې اچا تم دا پته نه لګي چې دی په کوم ځمکه باندې او چر تمري او کله بمري الله خدای دا زماو تا خطاب دا عام خلق یادي اولیاء ول خدای پاک جل جلاله ډیر شان او فضیلت ور کړي دا خلق نه یادي الله تعالی جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې سبا احد رزدا ما ته والد محترم ویلی دي عبد الله صاحب چټولون اول بزب رسول الله باندې قربانه کوم او په شهادت باندې ورسما مبارک فرمایي چې کله د احد غزا شروع شو په سبالا ټولون اول شهید چې په احد کې پزماکه باندې وګرځیدا او په دین او په اسلام او په رسول الله قربان شو جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي په هغه شهدا او کې زما والد محترم عبد الله رضی الله تعالی عنہ مبارک دا چا کرامت ده صحابي نه عبد الله امام بخاری روایت کړي او بیا څه وشو چې بیا نبی علیہ الصلات کرامت ته وزګوره مخ کې مزید وی چې بیا نبی علیہ السلام رواخشت ځکه چې التکبر والو کفن او دا شی ډیر زیات سختو نبی علیہ الصلات والسلام یو بل صحابي سره په یو قبر کې اور دفن کا یعنی دو کسانیا په یو قبر کې دفن کړ د مبارک فرمایي چې ما زړه دا نه غوښته ما وی چې ما والد سیب خسته ځان له قبر یو ځان له قبر کې مبارک فرمایي نبی علیہ السلام چې دفن کا شپږ میاشتې وشوي جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي شپږ میاشتې زرالما کسان مزان سره راوسته په احد کې ټولو نه په اول نمبر باندې زما والد محترم عبد الله رضی الله عنه شهید دی شپږ میاشتې پس یې مونږه قبر را وکنسته جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې الله په ذات باندې قسم چې شپږ میاشتې پس په قبر کې زما والد محترم دا ستر او تازه پروتو لګنن چې دفن مبارک فرمایي لګنن چې دفن روچت مکا قبر نو ځان له قبر مولا جوړ کا او پاغي کې مبارک فرمایي چې مونږه خپل والد محترم عبد الله رضی الله تعالی عنہ هغه مدفن دا کرامت د شاه سیدنا عبد الله رضی الله تعالی عنہ مبارک کرامت ته کمال یې دی چې خدای پاک جل جلاله غلا ور کړی